د خوست په کریکټ ملي لوبغالي کې د ځوانانو معینیت له لورې د سولې تر سرلیک لاندې د کریکټ سیالۍ پیل شوې چې 8 لوبډلې به پکې ولوبېږي. د ځوانانو معینیت د مزش برخه امیر وایي د ځوانانو په نوم په نومول شوي سږ کال کې به د ځوانانو هر اړخیز پرمختګ لپاره بېلابېل پروګرامونه پلي کړي. خوست د ځوانانو ترمنځ داسې یووالی را پیدا کو او دغه ټورنمنټ مو په لاره واچو چې دا د 8 ټیمو ترمنځ دی او دا د کرکټ سیالۍ دی او د سولې تر عنوان لاندې مونږ سږکال ښه بودیجه هم لرو، ښه پروګرامو ته هم ملل متحد مونږ سره ژمنې کړي، وعده یې کړې ده چې تاسو ته به پروګرامونه تطبیق کوو او هم داخلي بودیجه چې د اطلاعات او فرهنګ په چوکاټ کې ځوانانو لپاره ځانګړې شوې ده تقریبا د 14 میلیونو په شاوخوا کې دي. دا پیسې دي چې په مختلفو ولایتو کې مختلف پروګرامونه مونږ خپل برداشت کړی دی. په خوست کې د کریکټ بورډ ولایتي نماینده وایي د ځوانانو معینیت له لورې د کریکټ جوړېدونکي سیالۍ خورا ګټورې دي او په نږدې راتلونکي کې به یو شمېر نورې سیالۍ هم جوړې کړي. همداشان موږ په راتلونکي کې پلان لرو چې د کلب لیول سیالۍ تقریبا افتتاح هم شوی ده، څو لوبې ترسره شوي دي چې تقریبا 90 کلبونو پکې ګډون کړی دی. هغه به اوس هم د روژه راغله، د روژې نه وروسته به انشاءالله هغه لوبې شروع کړي. همداشان موږ د ولسوالۍ ټورنمنټ په نظر کې لرو، د مکتبونو ترمنځ همداشان هغه دولتي یا شخصي پوهنتونونه چې په خوست ولایت کې موجود دي هغې ترمنځ موږ غواړو چې سیالۍ جوړې کړو. د کریکټ لوبې لوبغاړي دا ډول سیالۍ په لوبو کې د دوی د پرمختګ او تجربو د زیاتېدو لپاره مهمې او ګټورې بولي. موږ دپاره دا بازي ډېره مهمه ده، ځکه که چېرته موږ دا بازي وګټو په آینده کې به موږ د کرکټ سره نه راتوقع غم وزجوتي شي، ځکه چې دا بازي دا ټورنمنټ چې جوړ دی اطلاعات او کلتور وزارت جوړ کړی دی. دې نه موږ ډېره مننه کوو چې دا ټورنمنټونه موږ ته نه را جوړ کړي. ډېره کم ټورنمنټ باید نه را جوړ شي، موږ ته ځوانان پرمختګ وکړي، د سره موږ تجربې زیاتېږي نو هیله کوم چې نوره ټورنمنټونه په راتلونکي کې موږ ته جوړ شي. دا په داسې حال کې ده چې د کرکټ بورډ لخوا په خوست کې د کلب لیول سیالۍ هم روانې دي او مسؤلین وایي چې د ښوونځیو ترمنځ یادې لوبې سیالۍ به هم ژر پیل کړي.